بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. زه محمد او تاسو ګورئ جیم پښتو چینل. امید لرم دوستانو چې تاسو به بالکل ټیک ټاک یې او زما مخکې ویډیوګانو نه به تاسو خوندونه اخیستي او فایدې به مو حاصلې کړي. که غواړئ چې داسې ویډیوګانې نورې هم په دې چینل کې وګورئ نو پلیز زما چینل چې کوم دی هغه سبسکرایب کړئ او غنټې نشان چې کوم دی هغه مو ورسره دباو کړئ، ولې چې دې سره به زما هر یو ویډیو چې کومه دی هغه تاسو ته ټایم په ټایم دررسي. دوستانو ټیم مو نه اخلم، راځو خپل ټاپک طرف ته. د سوشل میډیا دور دی او هر یو کس غواړي چې د هغه فیس چې کوم دی هغه اټریکټیو جوړ شي، چې هغه سره د هغه فین فالوینګ چې کوم دی هغه زیات شي. نن سبا تاسو ګورئ فیسبوک، ایمو، واتساپ، انسټاګرام او ټویټر باندې هر یو سړی یو داسې پکچر سلیکټ کوي چې هغه بالکل ډیر اټریکټیو وي، خو هغه پکچر اټریکټیو جوړ شوی اسینی چې انسان عمره خستی، بلکې هغه جوړ شوی هغه پکچر چې کوم دی مطلب دا دی چې په کیمرې کې دومره خسته وتلی نه، هغه شوټ شوی نه دومره خسته لکه څومره تاسو ته ښکاري، خو هغه کې د ایډیټینګ برکت چې هغه ایډیټ شوی وي. زما نننۍ ویډیو چې کومه ده هغه د فوټو ایډیټینګ باره کې ده. یو پښتو کې یو متل دی چې انسان دومره هم بدرنګ نه دی لکه څومره چې په شناختی کارت کې لګي، او دومره هم ښایسته نه ده څومره چې په سوشل میډیا باندې لګي. دا کهاوت به تاسو ډیر اوریدلی، دا بالکل رښتیا ده. په سوشل میډیا باندې کوم پکچر چې تاسو ګورئ هغه کې تقریبا 50 to 60% چې کوم دی هغه ایډیټ شوي. صحیح ده؟ نو ایډیټ شوي څنګه وي؟ هغه دپاره تاسو ته کیمره هم ضروري ده چې ښه های فای کیمره سړي سره موجودی، خو هغه کې ایډیټینګ هم موجودي. نو کیمره خو زه تاسو ته اخیستی نشم، دې وجې نه به ایډیټینګ چې کوم دی هغه طریقه تاسو ته ښایم. نو ما سره اوسئ تر اخره پورې، که تاسو غواړئ چې ستاسو پکچر چې کوم دی هغه اټریکټیو جوړ شي نو دا ویډیو تر اخره پورې وګورئ. دوستانو په دې کې به تاسو ته یو اپلیکیشن ضرورت پیښیږي چې د هغه نوم دی پیپ کیمرا. پیپ کیمرا ما سره الریډي انسټال دی، تاسو انسټال کړئ او زه به اوپن کوم چې دې کې څه فیچر دي او دا به څنګه کیږي او آیا دا رښتیا دی او که دروغ دی. خو دوستانو زه همیشه ډیر کوشش کوم چې داسې ویډیو جوړه کړم چې هغه بالکل رښتیا وي او تاسو ترې فایده واخلئ. خیر دی زما ویډیو دی هفته کې یو راشي، مسله نشته، یا دی په میاشته کې یو راشي، خو داسې ویډیو چې هغه تاسو ته فایده در ورسوي. نو زه دلته کې به داسې انټرفیس کولاو شي، څلور آپشن به وي پیپ کیمرا، په دې کې پکچر وبستی شئ تاسو، او دې کې تیمز هم شته، او چې کوم دی دې کې میک اپ چې کوم دی په دې کې به مونږ ایډیټینګ کوو چې میک اپ څنګه لکه مطلب د فوټو څنګه ایډیټ کیږي، نو دې کې به ایډیټ کوو. مونږ میک اپ ته به ځو، په میک اپ کې به داسې انټرفیس کولاو شي، کیمره به کولاو شي، تاسو به کیمرې ته څه نه وایي، د شا د ګس طرف چې کوم یو بټن دی په دې باندې به کلیک کړئ، ګیلډ ته به ډایرکټ راشي. نو زه ستاسو دپاره بالکل ستاسو دپاره دا پکچر چې کوم دی دا سلیکټ کوم، دا زما ریل پکچر دی. خو یو خبره ضروری ده، سوشل میډیا خبره ما وکړه، سوشل میډیا اکثر د فیس پکچر خلک په سوشل میډیا باندې لګوي، د فیس بالکل د فیس، او دا هم د فیس پکچر دپاره ده چې څوک غواړي چې سوشل میډیا باندې فیس پکچر چې کوم دی هغه ښایسته کولو دپاره دا کیمره چې کومه ده یا دا اپلیکیشن چې کوم ده دا دی، او زما د ټریک چې کوم دی د هغې دپاره. نو تاسو کتلی شئ چې زما پکچر داسې ده، په کیمرې کې داسې زما پکچر په دې کې هم کیمره کې ایډیټینګ شوی دی، خو بیا هم لکه د DSLR یا د نورو اوپو یا د آیفون په شان دی نه ده، او تاسو به په سکرین باندې تمنیل باندې کتلی چې زما پکچر څنګه دی او دا څنګه دی، څومره ډفرنټ دی پکې. نو د ګورو چې هغه قسم پکچر به څنګه جوړو. نو سټارټ خلو. صحیح ده؟ تاسو بدلته کې اول آپشن باندې فاونډیشن الکان چې کوم دی هغه خو به یې نه پیژني، خو جینۍ چې کوم دی ګرلز چې کوم دی هغه فاونډیشن پیژني. فاونډیشن سپینولو والا یو شیزي
چې جنې په خپل مخونو باندې وي هغه سره سپینېږي نو هغه ته فاونډیشن زما په خیال وایي. ما ته هم دومره معلومات نشته خو خیر بیا لکه زما په خیال چې کوم دی هغه ته وایي. نو تاسو به فاونډیشن ته لاړ شئ. فاونډیشن کې به وګورئ چې تاسو خپل پکچر چې کوم دی هغه څومره سپینوئ د مخ کلر چې کوم دی نو تاسو به داسې چلو کې دا ولیوم په شان بټن چې کوم دی دا به تیزوئ داسې تیزوئ به یا چې څومره تاسو غواړئ عمره به تیز کې. دا خو ډېر تیز شو. خیر ستاسو فیس مطابق چې کوم دی هغه کلر به تاسو تیز کې چې بالکل داسې ښکاره نشي چې مطلب دا ایډیټ شوی دی. نو دومره صحیح ده زما په خیال. زما چې کوم پکچر دی دومره صحیح ده. اوس دې کې خو دا وشو. دلته کې دویم ته راځو آی شیډو. آی شیډو ګورو اوس چې د سترګو چې کومه سوره ده هغه څه طریقې سره به کوو. اوس تاسو مرضي ده سرې غواړئ شنې غواړئ څنګه غواړئ هغه ستاسو مرضي. داسې صحیح دي زما په خیال. بیا آی لین چې کوم د سترګو لینونه دي په دې کې ګورو چې دا به څنګه کوو. آیلیش چې کوم دي باڼه ورته وایي که څه ورته وایي دا هم تاسو کوی شئ په دې کې ایډیټ کوی شئ. لکه تاسو ته مخامخ ګورئ چینج کېږي پکې نو دا هم کوی شئ. زه دا غواړم لیس چې کوم دي د شونډو کلر چې کوم دی هغه تاسو څنګه کول غواړئ په دې کې دا هم کوی شئ. دا وګورئ یا داسې هم کوی شئ. خو زما د پکچر سره داسې څه جوړیږي دې وجې نه به زه دا سلیکټ کوم. یو پکې سلیکټ کړئ بس تاسو مرضي ده. بیا آیلیشز چې کوم دي هغه هم تاسو کوی شئ چې جوړ کې څنګه جوړول غواړئ هسې کېږي. او هایر ډای چې کوم دی د مین شیز دا دی ولې چې په دې کې کلر دي. که ستاسو کلر مطلب د خړ کلر نو خړ سلیکټ کړئ بالکل به خړ شي. که تور کلر وي بالکل تور. لکه زما ویښتانو ته ګورئ زه به دا بلیک کلر چې کوم په دې باندې کلیک کوم او دا به ډایرکټ چې کوم دی داسې بالکل بلیک شي. او دې کې جنکو دپاره چې کوم دا جنکو دپاره هم شته پکې لکه ښکلي کېږي. نو تاسو وکړئ دوستانو چې دا بالکل لکه کار کول ولا اپلیکیشن دی کار کوي نو داسې تاسو خپل پکچر چې کوم دی سوشل میډیا دپاره ښایسته کوی شئ. دوستانو که دا ویډیو ستاسو دپاره تقریبا 50 نه تر 60% پورې فایدهمن وي نو پلیز په دې ویډیو باندې لایک خامخا راکړئ. بلې ویډیو پورې مو زه محمد په الله سپارم.